د سپو د یرې د ور کلکه تمبه نیولې، یوې جینۍ د سوال انګولې ته کاسه نیولې. د سپو د یرې د ور کلکه تمبه نیولې، یوې جینۍ د سوال انګولې ته کاسه نیولې. چای په ډېره بې دردۍ زلمی بچی وژلې، چای په ډېره بې دردۍ زلمی بچی وژلې. یوې ابۍ بره اسمان ته وازه خوله نیولې. او پردی وطن دی مسافر په مزدورۍ کې مړ دی، پردی وطن دی مسافر په مزدورۍ کې مړ دی. چا د لاسونو نه نیولې، چا یې خپلې ولې. دا په امام پسې چې مونځ کوي په مخ کې سب کې، دا په امام پسې چې مونځ کوي په مخ کې سب کې، عجزه دې سړي په زور د خورې سه نیولې. ترنم کې ورته یو څیز ویم چې زمونگا داک سنو نچا بل سبل سجور کلو، زمونگا دسرون نچا بل سبل سجور کلو، زمونگا نوی کل تچا پختو پا گوتا نکڑا، زمونگا دا نسلونو نا چا بل سبل سجوڑ کڑو، پخپل اختیار تکٹ لیو بازو کولی ناشو، زمونگ دا نخترونو نا چا بل سبل سجوڑ کڑو، زمونگ پا اجرو کی اس ربا پا منگے نشتا، زمونگ دا می پلونو نا چا بل سبل سجوڑ کڑو، عجز شاعری لان دا ٹوکو مسخرو شوا، زمونگا دا شیرونو نا چا بل سبل سجول کلا، دی مسافرو دا پارا بایو سیزوی ما چی دوی بیا مزلد رزیگی چی میار مسافرو لازی، دیر مجبوری دا بل وطن تا مزدورو لزی، دا سمودی دا پار چی میار مسافرو لازی، دیر مجبوری دا بل وطن تا مزدورو لزی، دا سمودی دا پار ہو دا سنگ چھٹی وا چی دور زیب شانتی راشوا، ننچ جانان زی خلکنو لا سخت مڈی راشوا، او کلچ راتلو رانا غا خوشا لہی راشوا، زلمی پی خوگی گی چی دبل منت زارو لزی، د سمودی د پارا او گاڑے ورلا راغے، تیاری گزت پاتی ام اخلی رسختو ناروانی، گزت پاتی ام اخکی می پمخا باندی بائی، گزت پاتی ام بیا یاردار بوتو دوشگو سرو غرمو لزی، د سمودی د پارا او یار می مسافر شو، اوس بزا ورز شمارم ناست بکو سکی اما لاری بی سارم، بیا با پسی زا پورا دو کلو نجالم، سوچ می دس خاکوٹ دس اید نبی عجز می سرول زی، دس مودی دپارا.
ډیره مهرباني ډیره مهرباني ډیره مهرباني.